زه خو بعضې نومونه به راته یادېږي یا به نه یادېږي خو دا قام دا ما ټول قام دی دا 3 کلی لیدی راغونډ شوی بیا په دې کور کې د صنوبر ملک نه دا مشري را روانه ده دغه ځای پورې تاریخ ما ته ښه معلوم دی دی نه راته وړاندې نه دی معلومه دا دا کور به د خدمت و او زما دا ورونه راپاڅېد او زه بېرته هغه خدمت ته وتړلم نو زما نه د خدای هغه وکړي چې د دوی خدمت هم وکړم او د دې قام هم وکړم باقي دا مې ورونه دي دا څونه چې راغلي دا مشران دي کشران دي که لوی دي که واړه دي د دې ټولو په جمع شکریا ادا کوم او ستړي مه شئ ورته وایم واقعي چې نن ډېره تاریخي ورځ ده موږ ډېر په تاریخي کور کې ولاړي کم چې د ملک سمر ملک مرحوم د هغه کور بیا د لال شهزاده کور دی نو دا ډېر د مشرۍ او یو دګو یو د مشرۍ یو هغه موږ به ورته وو چې هغه ټوپۍ وه په هغې کې موږ ولاړي 2 کاله مخکې د دې کور نه یو ستر مشر چې د لال شهزاده په نوم باندې به یادېدو هغه د دې دنیا نه رخصت کړی تلی نو هغه خلاوه موږ په خپله باندې زما والد صاحب مړ دی قادر خان عیسی صاحب یو ستر مشر و هغه وفات شوی دی خو د هغه په ځای باندې نن چې موږ تاسو وینئ نو ملک وزیر زه په خپله د هغه بچي موږ مطلب دا دی هغه خلا پوره کړې وه خو دا خلا موږ ته خالي وه او زموږ د ټول علیزۍ چې څومره ستونزې به رالې څومره مسلې به رالې نو د دې هغه کمی به موږ محسوساوو دی به پکې نه نو نن وعدت کاله زه د هغې شکریا ادا کوم چې هغې نن دا فیصله وکړله او موږ ته د دې قوم نه د دې کور نه یو مشر راکړو چې د هغه نوم دی ملک مانی خان د هغه په شکل کې موږ ته راکړو نو زه د ټولو نه مخکې خو د دې خپل علیزي قوم د وعدت کاله بیا خاص کر د قلاو د دې او د خپل خاندان ډېره شکریا ادا کوم چې هغې دا خلا نن پوره کړله په تاسو د واضحی موږ دا عزم کړی دی چې دلته څومره مشرانی که وزیر ملک دی که زه یم که مانی خان ملک رالی که نور زموږ مشران دي نو موږ چې دلته څومره وړې وړې ستونزې دي یا څومره جګړې دي نو د هغې دپاره موږ به یو جامع کمیټي جوړو د دې خپلې علیزو نه به موږ یو پرامن یو ماډل علاقه جوړو چې خلک بیا دا مثال ورکوي چې وګورئ علیزو ته چې په علیزو کې څنګه امن دی او په علیزو کې څنګه مشران دي انشاءالله موږ به په ایماندارۍ سره موږ به ښه په محنت سره په دې خپل علاقه کې د امن د راوستلو دپاره کوششونه هم کوو شپه ورځ به یو کوو دا وړې وړې ستونزې دا جګړې دا به موږ په ډېر ښه طریقه باندې او د ورورولۍ په ماحول باندې بدلو خو زه نن د ملک مانی خان د حوصلې ته سلام کوم چې دی راولګېدو او د یو داسې قوم مشرۍ نمایندګۍ ته د لږه غاړه کېښوسته اوږه ورکړه چې په دې قوم کې د دوی خپلې ذاتي مسلې دا هم ډېرې مسلې دي او بیا زموږ په دې علیزو کې هم ډېرې مسلې دي ما وختي په سټیج هم دا خبره وکړه چې که دوی ته تکلیف نه و نو موږ ته تکلیف و موږ مندړه علي جان به چې راټولېدو نو د وعدت کې لکه داسې نماینده نه و چې هغه ته موږ غږ کړی وی چې یاره ته زموږ سره په دې قومي خبرو کې مرسته ملګرتیا وکړه نو زه مانی خان ته هم دا وایم چې مانی خان د قوم او د خپل قوم ستا څخه کومه مینه وکړه او کم تا ته 2.5 کاله کونتون وکړو نو دا زموږ د عثمان خیل په تاریخ کې زموږ د پښتون په تاریخ کې دا ډېر اصلي قوم و چې ستا هغه د نیکه او د ډر نیکه هغه لونګۍ هغه پټکي ته وکاته او پټکۍ تا ته در بسر کو نو زموږ به انشاءالله دا عزم وي زموږ به دا کوشش وي چې موږ په خپل علاقه کې لکه وړې وړې مسلې ختمې کړو د نن نه بعد به انشاءالله مانی خان ملک مانی خان زموږ څخه په یو پیږي دی به زموږ سره منډه هم وایي دی به زموږ سره محنت هم کوي چې دا څومره قومي مشران راغلي نو زه نن ډېر خوشحاله یم او د دې انتها شکریا ادا کوم د هغې وجه دا ده چې زما تره د خدای وبخي ملک لال شهزاده دا د هغه ورور دی مانی خان ملک چې زما د قوم کومه فیصله وکړه نو زه د دوی ډېر مشکور یم شکریا یې ادا کوم د هغې وجه دا ده چې هغوی خپله یو فیصله یو سوچ کړی چې دا ځای خالي دی او رالو مطلب دا دی ده ته یې لونګۍ په سر کړه نو زه ورته خپل خاندان د طرفه مبارکي وایم د قومي مشران او د علاقې خلک چې څونه راغلي د دوی د مبارکي او ستړي مشي وایم ځکه چې الله دې وکړي چې د دې قوم خدمت وکړي الله دې وکړي چې د دې قوم مسلې حل کړي او د دې ملکانو سره څنګ په څنګ زما دا تره رواني او ولال انشاءالله موږ یې پوره تعاون کوو موږ یې پوره مټي غونډ وعدت انشاءالله په هر محاذ کې به ورته موږ
مضبوط او کلک ولاړې د ملګرتیا ته